السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګری ډېر خوشاله مسند زبردست ډېر خوشاله ورځ روانه ده د وګونه کې چې الله پاک ته خیر برون شریکو د کار نه د خدای په خیر کو هوا ما وا مشتا هم پکې لږ لږ ورسته پاته لګي ډېر زبردست مسند الله پاک ته خیر برون وکړو ډېر خوشاله نظرادو ډېرې تورې تورې وریځې بره نه روانې دي نن دا توس کتای شه څه دا پوس وریځې وکسه ډېر بل قسم وریځې روانه دو الله دا خیر پکې وچوي نن دا کتای شه څه توس تورې تورې وریځې خیر سره خوش بارون خدای پاک وکو په پس لټ هم ته خالتا به ډېر ضرورت دی الله پاک ته خوشالای بارون وکو ماشاءالله ملګری بارون خو غلای غلای شیری شو نرای نرای سوز که شریشا آتا شایدی پر چه سم دا غاینا توسی کتایش است برون شریشا در خوش برون شریده ماشالله